د ننګرهار والي حیات الله حیات په مشرۍ د وږي په 14مه د دې ولایت امنیتي ځواکونو ترمنځ د همغږۍ په دفتر کې د نظامي شورا غونډه ترسره شوه چې پکې په بېلابېلو موضوعاتو بحثونه او پریکړې وشوې. د دې غونډې پر مهال راتلونکو ټولټاکنو ته د خوندي امنیت زمینې برابرولو، جلال آباد تورخم لویې لارې امنیتي وضعیت د ارزونې او تدابیر د نیولو، د شکایتونو اوریدو 160 شمېرې سره د شریکو شوو امنیتي ستونزو اړوند د اجراتو ترسره کولو، د افغانیو په دودولو کې د امنیتي ځواکونو اړوند اقدامات ترسره کولو، د لاریون او ټاکنیزو غونډو پر مهال 48 ساعته وړاندې د امنیتي ځواکونو خبرولو او یو شمېر نورو موضوعاتو په اړه بحثونه او پریکړې وشوې. ننګرهار والي حیات الله حیات او امنیتي قومندان پاسوال غلام ثنایی ستانکزي د دې غونډې پر مهال د شینوارو ځوانانو استادو ته معلومات ورکړل او زیاته کړه د محمدري ولسوالۍ اړوند د شهید نقیب د قضیې د رامنځته کېدو لامل د پوستي قومندان تر څېړنې لاندې نیولې او د پاسپورتونو په قضیه کې د نیول شوي کس د خوشي کېدو په برخه کې به د قانون په چوکاټ کې همکاري ترسره کړي. د نظامی شورا په دې ځانګړي غونډه کې په یو شمېر نورو مهمو موضوعات هم خبرې اترې او پریکړې وشوې. د یو بل خبر له مخې د ننګرهار والي حیات الله حیات په مشرۍ مسؤلینو د ټاکنیز بهیر د چمتووالي په موخه د مرکز د لوړپوړو امنیتي مسؤلینو سره په جوړ شوي ویډیو کانفرنس کې ګډون وکړ چې د امنیتي قومندان پاسوال غلام ثنایی ستانکزي له لوري د امنیتي ځواکونو ترمنځ د پوره همغږۍ ټاکنیز پړاو ته د امنیتي ځواکونو د چمتووالي او یو شمېر نورو برخو کې ډاډ ورکړل شو.